वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु ज़मस्ता सरोर सलमान जी कदरमन संग चिता पता चिद अख्तर मुबारक वरजदा और जुबा द अख्तर मानजला पल जुमाता नो द मानजा और द बलनो चिकम वीडियो शेयर को नो जरूर गोरे और खुंदू न तिवाखले मुसाफर दिन मुबारक خوشاله کوم پاک پروردگارم د ټول مسلمانانو څخه کوم دا پد چې راغلي دی روزي په اوره دی یا پروردگارو مرګي مرګي په خاطر باندې پروردگار دې کوم مسافر چې ټول مسافر ته زماره طرف نه دوا سلام مزرو ډاډه دې اشنا اختر راو په اختر په خلاقي خبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زماره طرف ټول مسافر ته اختر ډیر ډیر مبارک والسلام امید رحمت اوس بخې او مسافر ہوتا زما طرف نا ڈیرا ڈیرا مبارکی اور مرگر ہوتا اور خاص کر زموں کم ولاڈ سی دیو کم زموں خواتے دیو کم پوشا راکو کی او دیکھی کی کم دی ٹول زرا اختر مبارکی پاٹولو مسلمانان ہوتا امتی مسلمات ٹول ہوتا اختر مبارکی دا کم چ زموں پ کلی کی مسلمانان دی شوک چ باہر ملک السلام علیکم اختر مبارک شمین والو سنگ لے خیر خیر دے بس اختر شو شکر دے بس چاولی ماولی را لے اس جمعہ توڑو خلق را غون شے بلن پروگرام دے دیکھو سلام خان اختر دی مبارک شاہ اے سلمان خان وجہ تے اختر مبارک ہی مبارک
سلام او اختر مبارکی ډیر ډیر قبول کم چې بار مسافر دي کم چې دنه په ملک دي او ټول زموږ طرف نه د اختر مبارکی یې قبول منظور کی او دا دي او خو خپل خپل کورون ته خپل خپل کورون ته راغلي دغه چې خپل کورون خپل کړی د خپل علاقې د خلکو سره اختر مناو کی او د لاغه خوشالۍ کوم دی هغه ظاهر دی قبول منظور بسم اللہ الرحمن الرحیم مینوالو زمان طرف اختر مبارکی غنڈو مسافر تو کا په دوبای کې یو په سعودي کې یو په هر یو ملک کې زمان طرف اسپیشل مبارکی غنڈو مسافر تا ډیر مهرباني ډیر خوشاله باد اب جی کتن کو مونگا عمرہ اور سید خپل کور تا دا بلنو چسونه پروگرام نو هغه بزدا دا وشو نو امید ساتم چې تاسو په زمږ دا یو ویډیو خوشی وي او تر روانو پروگرام پورې مونږ لرا کې اجازه د الله پامان.